شفق جان تازه غزل ده چې مرګ ته دی نه پرېږدم بېغمه اوسه مرګ ته دی نه پرېږدم بېغمه اوسه البته ښه وخته په تمه اوسه مرګ ته دی نه پرېږدم بېغمه اوسه البته ښه وخته په تمه اوسه چې دې په زړه او ذهن ښه نه لګي چې دې په زړه او ذهن ښه نه لګي هلته نه لرې څو قدمه اوسه چې دې په زړه او ذهن ښه نه لګي هلته نه لرې څو قدمه اوسه او د انسانانو نه ګیله مه کوه د انسانانو نه ګیله مه کوه خفا د خپل زړه له موسم اوسه د انسانانو نه ګیله مه کوه خفا د خپل زړه له موسم اوسه او چې کله بې وجې جړا درتلله بې وجې جړا درتلله بیا پټ پناه د بني ادم اوسه چې کله بې وجې جړا درتلله بیا پټ پناه د بني ادم اوسه او زه خو ارمان یم زما غم مه کوه زه خو ارمان یم زما غم مه کوه ای مړې تو خو لږه سم اوسه زه خو ارمان یم زما غم مه کوه ای مړې ته خو لږه سم اوسه او مرګ ته دې نه پرېږدم بېغمه اوسه البته ښه وخت ته په تمه اوسه او نن مې یو غزل لیکلی دی چې زما ژوند دې په لړزان کړلو منې زما ژوند دې په لړزان کړلو منې ستا جوړ کړی کور مې وران کړلو منې زما ژوند دې په لړزان کړلو منې ستا جوړ کړی کور مې وران کړلو منې او بې لحاظه بدتمیزه او بې وفا دی بې لحاظه بدتمیزه او بې وفا دی همغه مې خپل جانان کړلو منې بې لحاظه بدتمیزه او بې وفا دی همغه مې خپل جانان کړلو منې او دومره درد او دومره چغې مې والي دومره درد او دومره چغې مې والي چې میلمه مې هم حیران کړلو منې دومره درد او دومره چغې مې وهلي چې میلمه مې هم حیران کړلو منې او دا مظلوم چې ورته وایو ظالمان دي دا مظلوم چې ورته وایو ظالمان دي دې مظلومو غرق جهان کړلو منې دا مظلوم چې ورته وایو ظالمان دي دې مظلومو غرق جهان کړلو منې او ما به هم اورې صاحبه داسې نه ده ما به هم اورې صاحبه داسې نه ده دوی زمانه جوړ حیوان کړلو منې ما به هم اورې صاحبه داسې نه ده دوی زمانه جوړ حیوان کړلو منې او زه د مینې د ارمان نه توبهګار شوم زه د مینې د ارمان نه توبهګار شوم ګورستان شین لغمان شولو منې دا نشته خدای را د لري یو غزل له بل وایم چې څه امید او څه جذبات را سره شته دي څه امید او څه جذبات را سره شته دي عکس نیم د ملاقات را سره شته څه امید او څه جذبات را سره شته دي عکس نیم د ملاقات را سره شته دي او که هر څه یم سختن ته مې معلوم یم که هر څه یم سختن ته مې معلوم یم خدا واوره کرامات را سره شته که هر څه یم سختن ته مې معلوم یم خدا واوره کرامات را سره شته دی او که زما په چا قرضه ده ما لیکلې که زما په چا قرضه ده ما لیکلې د یو کس نیم باقیات را سره شته که زما په چا قرضه ده ما لیکلې د یو کس نیم باقیات را سره شته دی د حمزه رحمان خوشحال غني او داسې د حمزه رحمان خوشحال غني او داسې د یو څو تنو کلیات را سره شته او شعر د چې زه په خپل ارمان د حد نه زیات مین یم وجوهات او کیفیت را سره شته خو دغه شعرونه تاسو ته ډالۍ ټولو ملګرو ته غوښتنه چې د شهباز لاله او ثاقب نه سره کتابونو په حوالې سره تاسو کوم خو ماحول دې داسې د شعر جوړ کړي چې د خان عمر دین او کلام خان نه بالکل د خان کلام زما ډیر زیات خوښیږي او د خان نه به کلام بس منګل صاحب هم واوري د خان کلام ملګرو ته دې هم ډالۍ ټولو کتو ډیره مننه جی غزل سو شعرونه چې
ستا د ودو سترګو د خوب تعبیر چا نه پیژنده ستا د ودو د خوب تعبیر چا نه پیژنده که ستا په سترګو کې زما تصویر چا نه پیژنده ستا د ودو سترګو د خوب تعبیر چا نه پیژنده که ستا په سترګو کې زما تصویر چا نه پیژنده او ما خو ویشله خو نه ختمه شوه نه کمه شوله ما خو ویشله خو نه ختمه شوه نه کمه شوله زما د مینې د حصې جاګیر چا نه پیژنده او په کار خدا وه چې دا ټول خلق په ما مین وو په کار خدا وه چې دا ټول خلق په ما مین وو خو صد افسوس د کراماتو پیر چا نه پیژنده په کار خدا وه چې دا ټول خلق په ما مین وو خو صد افسوس د کراماتو پیر چا نه پیژنده دقه د یو غزل شعرونه یو څو شعرونه نور دي چې ما د خپل زړه د جومات مخې ته ګناه کړې ده ما د خپل زړه د جومات مخې ته ګناه کړې ده چې ستا د حسن د رمسال ته مې دعا کړې ده ما د خپل زړه د جومات مخې ته ګناه کړې ده چې ستا د حسن د رمسال ته مې دعا کړې ده او ما د دوران په مخ کې کرښې دانه راښکلي ما د دوران په مخ کې کرښې دانه راښکلي خو د ښایست د قلا ورته مې ژړا کړې ما د دوران په مخ کې کرښې دانه راښکلي خو د ښایست د قلا ورته مې ژړا کړې ده او څومره بېغمه یې کرن خان څومره بېغمه یې په مخ ته اطمینان راخور دی څومره بېغمه یې په مخ ته اطمینان راخور دی نن دې جوړ بیا د چا د زړه د کوره غلا کړې او هغه یو دغه یو هر ګل څومره ساسا ولاړ دی هر ګل څومره ساسا ولاړ دی بیا جوړ په دې لاره څوک تلي چا خندا کړې ده هغه یو دغه یو هر ګل څومره ساسا ولاړ دی چا خندا کړې ده او مقطع شعر دی چې خان د حمزه په لاره تک دومره آسان هم نه دی خان د حمزه په لاره تک دومره آسان هم نه دی که چا دعوه کړې نو هسې یې وینا کړې د ونو بوټو په حقله باندې یو کلام لیکلی دی خانه ته دا ونیسه لږ مایک لږ ونیسه زه به غواړم چې هغه زه هغه شعر دی داسې منګل صاحب شعر دی چې دا ما په دې 2-3 کاله مخکې مې لیکلی و چې شهباز لاله زه وطن یم زما هم یو څه پکار دي زه وطن یم زما هم یو څه پکار دي ای انسان زما غرونه خوارو زار دي زه وطن یم زما هم یو څه پکار دي ای انسان زما غرونه خوارو زار دي او چې د ونو او د بوټو دشمنی کړي نو تر کومه به اخر دوی شتمني کړي چې د ونو او د بوټو دشمنی کړي نو تر کومه به اخر دوی شتمني کړي یو کس یو بوټی دا کار په ځان کړه فرض چې شینکي ختموي لویه ناداني کړي ترهګر دي دشمنان مې د سینګار دي زه وطن یم زما هم یو څه پکار دي ترهګر دي دشمنان مې د سینګار دي زه وطن یم زما هم یو څه پکار دی او زه د نیالګو په کرلو آبادېږم زه د نیالګو په کرلو آبادېږم وطن مور یم په تاسو خوشحالېږم زه په ونو په بوټو ودانېږم په تعلیم او په هنر لا ښایسته کېږم خدای دې پوه کړي اولادونه مې بېلار دي زه وطن یم زما هم یو څه پکار دي موسمونه به مو ورځ په ورځ بدېږي دا د دې هغه بدې خبرې دي که نه موسمونه به مو ورځ په ورځ بدېږي نړیواله تودوخي به شروع کېږي سا اوبه به په پیسو نه میلاویږي اوبه به په پیسو نه میلاویږي مرضونو کې به ستا بچي کړېږي څوک چې ونې بوټي وکري هوښیار دي زه وطن یم زما هم یو څه پکار دی او د افسوس او د ارمان نه مخکې پاسه د افسوس او د ارمان نه مخکې پاسه ای انسانه د انسان نه مخکې پاسه دغه غرونه او درې ګولې ګلزار که د راتلونکي لوی تاوان نه مخکې پاسه زیږولی مې ته او ستا مور او پلار دی زه وطن یم زما هم یو څه پکار دی زیږولی مې ته او ستا مور او پلار دی زه وطن یم زما هم یو څه پکار